د امریکا ولسمشر جو بایدن د متحده ایالاتو د ولسمشر په توګه د لومړي ځل لپاره کانګرس کې وینا وکړه. د امریکا ولسمشر جو بایدن د دغه هیواد کانګرس ته وینا کې پر نورو مسلو سربیره له افغانستانه د ځواکونو ایستلو په تړاو هم خبرې وکړې او ټینګار وکړ چې ځواکونه یې دغه هیواد کې خپل هدف ته رسیدلی دي. جو بایدن خپل وینا کې له افغانستان څخه د ځواکونو ایستلو ته هم اشاره وکړه چې د نوموړي د پریکړې له مخې د راتلونکي سپتمبر تر 11 مې له افغانستان څخه وځي. امریکا شل کاله مخکې د القاعده د ګواښ ختمولو لپاره افغانستان ته لاړه او هلته یې د اسامه بن لادن په وژلو سره خپل هدف ترلاسه کړ. افغانستان کې په کار نه و چې څو نسله ګام پورته شي. موږ افغانستان ته لاړو چې هغه ترهګر چې د سپتمبر پر 11 پر موږ برید وکړ له منځه یوسو. ومو ویل چې اسامه پسې ځو. موږ هغه پسې لاړو او هغه مو دوزخ ته ورسو. له شل کاله ارزښتناکو هڅو او قربانۍ وروسته اوس د دې وخت را رسېدلی چې امریکا له افغانستان څخه خپل ځواکونه خپل وطن ته ستانه کړي. امریکایي ځواکونو افغانستان کې طالبانو سره تر نږدې 10 کاله جګړې وروسته د 2011 کال د مې پر 2 نیټه د پاکستان پلازمېنې اسلام آباد څخه 50 کیلومتره لرې په ایبټ آباد کې اسامه بن لادن وواژه. په ورته مهال کې د امریکا ولسمشر وایي چې راتلونکي کې له افغانستان او نورو هیوادونو امریکا ته د متوجه کیدونکي ګواښ څارنه کوي او پر وړاندې اقدام کیږي. We have service members in Afghanistan who are not yet born on 9/11. د 2001 کال راهیسې د تروریزم ګواښ د افغانستان له پولو اوښتی او لا ډېر شوی. موږ به امریکا ته د هر ډول راتلونکي ګواښ څارنه کوو که هغه له هر ځای څخه وي. القاعده په یمن، سوریه، سومالیا او نورو افریقایي هیوادونو کې هم حضور لري. بل لور ته د امریکا پوځ لوی درستیز جنرال مارک میلی وویل چې دوی د بایدن اعلان سره سم تر سپتمبر 2015 سرتیری وباسي. نوموړي ویلي د افغانستان د راتلونکي په اړه وړاندوینه نشي کولی، خو له افغانستان څخه د ځواکونو د ایستلو تر ټولو بده پایله به دا وي چې حکومت د طالبانو لخوا نسکور شي. پینټاګون به له افغانستانه پاتې 2500 سرتیري د بایدن له اعلان سره سم د سپتمبر تر 11 له دې هیواده وباسي. خو دا چې وروسته څه پیښیږي ښایي ځینې ډېر بد خبرونه او ځینې هم ښه خبرونه وي. تر ټولو بده سناریو به د افغانستان د دولت او د دې هیواد د پوځ ړنګېدل وي، چې په نتیجه کې به یې دا هیواد په کورنۍ جګړه کې ښکېل او ورسره یو بشري غمیزه رامنځته شي. خو که چارې ښې مخ ته لاړې شي، نتیجه به د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ یو سیاسي جوړجاړی وي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا ولسمشر جو بایدن دوه اونۍ وړاندې اعلان وکړ چې د پاتې 2500 امریکایي سرتیرو د وتلو بهیر به د مې له لومړۍ نیټې پیل شي او د سپتمبر میاشتې تر 11 نیټې پورې به بشپړ شي.